وکلی کې ډېر زیات شور نه خو خپل خاوند تی وی تر تورشه چې دا شور ده سده چې هغه سره ورغه ته پوسو کو خلکو ته ویره دا شور ده سده هغه ورته ویره دی بو په دې ټینګ کې چې زهر چولیو هغه زهر خو تی مونږ لري کړو تاسو چې کورونو ته لاړ شینو سو کو بون اسکی اسره چې کور تر راځه ته پوسو کو ورته ویدا سه چلو دا هغه سره ورته یې مړی سم نشو بو اس کو سمله ابل کله بازو خو زوسه عبادتونه ولغه خاونت سپګمیم نشی راکړیا یو سړی بیمارو ډاکټر لته ملګری نه وزان سره خپل خزه په ملګرتیا کې بوتله نو ساګر بیمار دنه ډاکټر سره نه استه ولغه ده بار نه استه لاګه ډاکټر وته یې وروره پتا کې خو هیڅ فرق نشه بس ته خو یو غم را گیر کړی او چې دا غم نه نی به غم شوین مو درغه دو سه علاج دما سره نه شه هغه سره وته ډاکټر سره په مزه وای بار راته نه استه دا د تیر بلتیادی الیکشن کې مولانا صاحب خبره کوله ویره زمونږ کلی ته سړی راغلو و یو کس ته ورو هغه ول راوته هغه ته چې مال ووټ راکا و هغه ورته چې بردر پکم دل ووټ وینه نه ماته سم خبره وکا وې سم خبره څنګه خو دل درکم کنه وینه نه بس ماته سم خبره وکا نو هغه ورته یلا که زه سو کوم جمعه ته ته لاشم قران ته وکړم که کلمه ته يم هغه ورته نه جمعه ته بس سو کوم ته کلمه وایا هغه ورته درېمه کلمه شروع کړي هغه سره وته وي ماته هغه ماته درېمه کلمه ویلا و یا مخې دومه بل چاته ویلې نه بل یو بوډا بابا وډی سپینګیره نو ماته ویره زبستا سره کار کوم مېره بابا داسې کار ز تاته کار نشم ویله ته مشر سړی او دالک ماته راخه ماته ربدا کار کوم نه بس زبستا سره ته بیت لګي زبستا سره کار کوم مې زبستې دا داسې ماجی ګره ټیم اوړ ماته وین خو خدای نه چنه لو پرې وکړو چې چټی مو کړه مور دې مسلو پرې کو وېزه چې بوتل یوز کوم مې زه چوس کوم کرک بازار ته لرو چې بوتل مشکلې تاسو په خوده یقینو کې داغه په خوله کې یو غاخ نو ماته یره دا بوتل خو تو دو مور دې بابا خپه کې مې خواله په غاخ معلوم میږي ته واسه راغله مې سوري ته ورواله ا وګوم ملګرو زه به اوس اجازه واخلم نور ملګرین دې کو وخت بیا راغه بیا بس ان شاء الله چې سوې والسلام.